سلام افغانستان خرا غلاس او هر کله ټول ستړي مشه مونږ راغلی یو بټیکوټ خسته پز رپوري د امن ډک ولسوالۍ ته بټیکوټ ولسوالۍ پز رپوري خسته مالټي او ترڅنګ ډیر زیات مشهوري هم دی او ډیر زیات رش هم دی مونږ راځو د باغونو ته ځو ترڅنګ تاسو وګورئ چې خلک خوراک هم کوي شکونه هم کوي پز رپوري ویډیو ته جوړو ملتیا مو کې زموږ سره پاتې شي لڑائی
Sabah var orada kan. Da pagi masti di gora ha bana dare lo clip pa khali sir bana dare lo Bana
دا چې مو نو خو نو چې مو ته یا ما چې دا مسیح خو ठूक आ सीधा एकदम خطايك سلامونه بیا هم خرغلاس د بډی کوټ ولسوالۍ خيسته پزړپورې ماټي مختلف تحصیل دل چې هوادوال لازیش کونم کوي او ځان سره خپل کورونو تمړي او دغه ماټي شدید لخر سره ډیر کم شي به ورته پاتې دي لا هم صحیح پخې شوی نه دي لګ کم زرکی زهر جنې دي نو پزړپورې خيسته ماټي خيسته باغ او پزړپورې خيسته خبرونه تاسو ولیدل اله د شاشه د خوخي ورګرځیدلې زموږ چینل سبسکرایب کړئ ګونګرینی خان کې کاږي د نورو پزړپورو خيسته ویډیوګانو لپاره انتظار وباسي اوس لپاره مو لوی علامل خو وختونه